אחלה גיסטנה כמה גילה קי ארחל קודה בסרי דכם מנוואל תוכדה מנוואל סלח פל מילאו שיצאת קמפיין דכו ארחל קודה בסרי בלכול סלו דין בידה יו ואהיד סזדה שי בדי מעלה ריר זאת חבגן נזי چرا دغه مینوال ټلیفون کوي او موبایل اکثر بندي یادو زګی تراشه زو په زګی کې نه وای په مای زر من احسان دی په مای زر من احسان دی چې جانان خپل کلی پری دی مال راضی دی ډیر خدای صلاح الدین اگران ملګری یو ځل بیا ستاسو روز تاسو ملګری صلاح الدین ما خپل کلی دی خپل علاقه دا خپل یو نږدې ملګری چې د ستاروب محتاج نه دی ما سره خواته ناس دی ما غوښتنه کول چې ډیر ملګری هم د دې سیم نه راغلي د ډیر انټرویو نه بم کتل ډیر پروګرامونه به هم تاسو کتلی خو ډیر داسې ملګری دي چې هغو ګیله هم کوي دا ګیلو باره کې د ده د ژوند باره کې ما هم دا غوښتنه کول چې ستاسو سره د خپل سوشل میډیا د پاڼې باندې دغه ګیلې د کم پریاد د ژوند چې دی هغه ستاسو سره شریک کړم نو ما سره خپل خوږ ملګری طاهر خان ناست دی د هغه نه به تپوس کوو طاهر خان اول خو تا ته په دې خپل پروګرام کې هرکلی وې ما ډیره ډیره مننه صلاح الدین بھائی نن نه د پیله ځل دې ښکار لکه طاهر خان جوړه طاهر خان د انټرویو دا هغه مین وجه دا ده چې ته زما د سٹارټ نه ملګری او زما د ژوند چې ته څونه واقف یې نو هغه ما ته نه ښکاري ډېر ملګری واقف نو نن ته د انټرویو ډېر خپل ښکاري لکه طاهر خان چې طاهر خان نه لکه ناشنا دا څنګه طاهر خان خبر تاسو کو دغه شن ما ته پرون یو کس په میسج وکړو نو ما ته زما د ویډیو وګور چې ما دغه ویډیو وکړه نو هغه ما ته چې ما ته بکري کې خلک طاهر خان ونه چې ما بیا ویډیو کړو بالکل ستاره پیخي کړو نو ما ورته ورکوم ډېر زبردست میسج هغه لري ویډیو لري خبرې خو بکاو گپ شپ لگاو خو اول راته و چې کم د کتون کې تا ګورې دو ته خپل پی جنګلو مختصر غونډې وکنو به تر وي ملاکن سوشل میډیا چې سونم کتون کې دی ټول ته زړه کوم نه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو زم تاسو سرور تاسو ملګری طاهر خان نوم می طاهر خان دی یم د بډخیلی سیمه سره تعلق لرم ملکنی جنسی کې بډخیلی کې می پیدایش شوی دی دلته مغه ټوټا پټ تعلیم هم دلته حاصل کړی دی او دغه تاسو د وړاندې دیو په دې بډخیلی کې ژوند کو بل طاهر خان نه کتا خو زیات وخت مسافرایم کې هم تیر کړی دی خو بس زموږ د مینوال ته وایي چې یاره د خاندان داسې څنګه تعلق ساتي غریب کور نه سر د مالداری سره صلاح الدین بھائی اسٹارٹ کی بابا یواز یو کار ایک عہدہ محسوس ہو پیرے پہ ویڈیوز کی ملی دی والد سے بمپیلا آرمی کے عہدہ آگے نا بچے ریٹائرمنٹ واقس ہو بیا ڈیر سخ کار ایک عہدہ ٹرک ڈرائیوری پاگی کی پاؤنگا رونو خوائیں دو مانے سبقوں نے ویلی آگا وقت ڈیر زیاد سخ ہو انتہائی بابا بانے ڈیر تقریب کو پاؤں مانے طالبوں نے کڑی بیا اللہ لو احسان دے کے چی لگ راغٹ شو او زمواریم بوگو بند راغلا نو زما مشرور طارق خورشید آگا بیا سعودی عرب تلاڑو بیا زلاڑم داغ نہ پس اغالات دونوں شو چیرا اللہ تعالیٰ دوٹ مرزق اس کم حالات تھی دوٹ مرزق ڈیر پرا خبر کے ڈیر خیر ورک اللہ لو احسان دے شکر ابل یو خبر خڈیری گی یو خبر کو بل رایا دے گی لکستا چ ویڈیو سمرم خلق گوری کہ استا سرا کم پیڈ والا میلا شی پا اگ پیڈ مطابق تو اگ سرا خبر کی لگا کہ غالم استا سرا میلا شی کہ موسیقاری کہ ہر پیڈ والے نو تاسو کوم ګورئ تاسو په خپل سعودي عرب جدید لاړی تاسو کوم پل پریان ملګرو نو ماشاءالله عربی هم درتلا انګلیش هم اردو هم هر څه تعلیم دې سمره کړی تعلیم مې کم کوس کړی یار د دغه غریبې د وژن هم دوه زیات در خلک تعلیم سرکاري سره تنخواه پټه او خزه چې نه عمر پټه ته بل د حقیقت وي تعلیم ما ایف ایس سی پنی مکی پریخی دا ډیر ملګر ته ما ویلې چې ما ایف ایس سی کمپلیټ کړی خو حقیقت دا دی چې یو پیپر زما راغلی او هغه بیا ما یوړ د تاسو زمانه نه کیږي خو ډیر لو یو غلطی د جون چې د اوسه پرځو پاغه باندې خپې مان یم نو ایف ایس سی می کمپلیټ کړی نه دا او داغه نه پس بیا خپل کاروبار نه بیا سعودي عرب مسافر د کم سن کی طرح مسافر د صلاح الدین بھائی وسه تم تاریخ یاد دے دا کم کې مرمین جناس دې تم پته دا 3 فبراير 2010 پہلا انٹری چکر زما سعودی عرب 23 جنوری 2010 تاریخ 23 جنوری ہاں الگ مشر تو بیا سن ولس پس درغلی مو صحیح بل برا دا خبر کی چھ یار مسافر د خط لاڑے الگ مسافر خوش سڑے نوی لا ش ډیر گران کاری ال تکار قتل زان لا نو مسافر ایک دیس کم وقت ربن ډیر گران راغلی یار صلی الله دین بی زما رورل تکیو او هغه ب مصر توب گو چکلو د پتو جر دا رور می راضی نہ قلاری گی مودم گ ویزر ال نہ گن می کراچی ته تخت مو مات ویزو گا هغه مته بچی دل ډیر سخت سخت دی مون خو سعودي عرب دے رو دا پته کجرونه گی ریالونه ختی بس را شو گوتی رو می دا ډیر خصوص دی مون ما نو ویزر اتو گا چیزوں کا لاڑوں اگر ٹیکسی رائس سے زما دا پارا دا خبر تر سخ وقت پوری ہے متوجہ پہ مسافرے کی سخ وقت بانی کم تیر دے ناگا زما ڈیر زیادہ خیال ساتھ ہو زما رو نما دے بچے تو کہنا خپل سی وی فارورڈ کوا زما گرافک ڈیزائنر پاکستان کے الگ ڈیزائننگ کو دی ڈیٹنگ سر زما دا وقت نہ شوق دے
ناغه درې میاشتې یاره کمر کې ناستم سی وی لږ اړو چا به رسپانس نه راغو. یو پیره دوه به کې د کپنۍ نرینګ هم راغی انګلیش کې خبر کوي هغه وخت انګلیش هم لږ کمزور یو. ناغه ول هغه سوالونه جوابونه ما داسې ټیټ ورنه کړنو ریفیوز یې کړم. هغه درې میاشتې ناسته ډېر زیات ګران کارو. بیا په یو کپنۍ کې زما کارو لګېدو. نو هغه ماته ویلي چې وو ورځې به خیر دی هلته که تاسو هم مسافري کړې ده نو د دوو نه څلورو پورې د ماسپښین ټیم کې چوټي که نه ریسټ. نو هغه وایي چې دا ریسټ ټیم تو خیر په دفتر کې تیرو ده هفته پورې هفتې نه بس خپلې کمرې غم کې جیزی یا کې بھائی قهر و کمره نه میلاوي ده موږ ډېرو ګرځېدو. نو بیا چې کله هفته ختم شو نو بوس راته ویاره وایي ما ستا سره دا خبره کړې اوس بهر سمالې کار سکې دلته به نه سمالې. جولائی میاشت وو د جدې ګرمۍ خدای تیسره کاپیر ان ساتي لاړم فوټ پات په منځ کې کېناستم. نو نور ډېر سیوا وو هغه نور چې زه ولو ما ډېر جوړېلي باقي نو هغه سخت وخت تر اوسه پورې ماته یاد دی. ټول وخت مسافرۍ کې څومره تیر کړی؟ ټول وخت مې اته کاله تیر کړی صلاح الدین. لیکن ژوند خو تیریږي قسمه قسم په انسان باندې. خو ستا په ژوند کې داسې کوم لمحه راغلې چې په تا ډېر زیات خفګان راغلی تو ډېر زیات خفه شوی؟ د الله لغ لګ انسان ډېر ښکلی وخت هم تیر کړی او اپ ډاؤن نازی ژوند کې که نه هغه خو د الله طرفه وي. خو اوس هم راته یاد شي چې کله 2014 کې آرمی پبلک سکول باندې کومه ټیک شوې زو آفس کې وم. نو هغه چې اوس هم ماته کله د وړو هغه چغې را یادېږي هغه نیوز راته را یادېږي. نو زه ما دغه ورځ 16 دسمبر 2014 اوس هم ماته یاد دی. هغه لږ دي زما د سترګو نه پناه کې هغه ورځ چې اوس هم ماته را یادېږي. نو زما سترګو کې اوښکې راځي او زړه مې ډېر درد کوي. نو هغه ورځ ما ډېره په سخته تېره شوې صلاح الدین بھائی. او خوشحالي ده بند کم ورځ ډېره ښایسته راغلې ده؟ خوشحالي یاره بس کله چې خپله مور بیبي مې سعودي عرب ته راوغوښتله او د هغې ډېر مونږ ډېر واړو که نه کمر کې به تصویران د حرم لګولي خو دونه حالات داسې سازګار نه وو. نو مور به وی چې او یاره حرم ته لاړې او کعبه مې ولیدې. نو زما لپاره هغه ډېره لویه د خوشحالۍ خبر وه چې کله ما خپله مور راویستله سعودي عرب ته هغه ما له په سترګو باندې لاس یې خودی و چې کله هغه کعبې خوا ته نږدې شو ما د مور سترګې کولو چې کله زما د مور په کعبې باندې سترګې ولګېدې او زما د مور هغه اوښکې او جړه د خوشحالۍ هغه خوشحالۍ زه ما بس دې نه پسې مرګ عظیب نور څه نه غواړم. هغه زما غټه خوشحالي وه الحمدلله ډېره لویه. اوس خو مور ابي هم تېرېده که نه؟ او مور ابي الله تعالی بیا د مشر ور سره الله تعالی غټ کرم وکړو الله تعالی بیا وبلله. خا طاهر بھائی سوشل میڈیا کم خبر چکی تستا سوچ کی تب کم طور بانی رہے سوشل میڈیا شوق رالے سوشل میڈیا بس جوړ باندې را لري. سوشل ورکر په سیادت کار څنګه شروع غدا سوچ څنګه پیدا شو؟ اصل او دین مې غوسه سو دوړان دی و د پیج ملاګه سوشل میڈیا تاسو ډېر وخت نه چلاو ما به زمون بټخله یو پیج ډېر د وخت نه چلاو. کله چې سړی مسافر یو د کور کلی د تصویرانو ویني سړی خوشحاليږي. نو زه به چې کله دفتر کې ما به یو تصویر کو تاسو د پیج نه د بل پیج نه خوشاله دم به بیا چې کله زه په چټه باندې رالم. نو ما پیلا سٹارټ هم د شروع چیرې تصویران د کلی ډاکومېنټس جوړو چیرې مسافر ته خوشحالي ملاويږي. بیا د هغه نه بعد سر تاسو را سره باغ دغه کی سوشل ورک هم شروع غیره چې سوشل میډیا د پدې باندې ښکارم سړی اغستلې کیږي. نو بیا هغه سوشل میډیا سوشل ورک سایت ترالو او الحمدلله ډېر غټ سکون به کې الله خو په سوشل میډیا کې وګورو حقیقت لکه د جنید کیس شو د څه نور د څه کیسونه د تا ډېر مخ تراو وست کنه د څه کم کیسو چې باغ ته ډېر زیات خپشه استاد زده به خفګان رسیدلې. صلاح الدین بھائی ہر هغه کیس چې زه کله د یو غریب کور ته لاړ شم کنه یا د غریب سره ملاقات شي یا څوک راشي زما زړه ډېر درد کوي. د خپل نږدې ملګرو ته سپه تر چې درې درې څلور سو ورځې مال تب راځي زه کتې نه شم د سختو سختو ته. خو د جنید د مردان والا داسې کیس وو چې هغې مونږ ډېر زیات ستړي کړي وو انډیایي ستړي کړي وو بله چې هر سیستم پسې تلی ورته کړي. نو هغې ستړي کړي ډېر خو الحمدلله ستاسو په دعاګانو دغه کتونکو په دعاګانو سره هغه نن الحمدلله په خپل کور کې دی. طاهر بھائی خبر خو ډیر خوان کوي خو بل یو کوشچن چې یو خبره کوو بل مخ لرازي داسې د دنیا په لحاظ د خلکو لکه ډېر زیات ملګري کوي. ستاسو مخ ته خبر وکړو یو ملګري ماته چې ما په کلي کې خلک طاهر خان وایي کنه دې دنیاي لحاظ سره ستاسو څوک دسی دي چې یاره ته دغه نه متاثر یې ته دغه پینې دي؟ زو د خپل مشر رور طارق خورشید دغه په دغه ژوند جګم دی هغه یو ځان له بیل کتاب دی د مشر رور سره زو کینم. نو زه دغه ډېر لوی مینوال یم زه ډېر لوی فین یم زه هم چې دا خبرې اورم اپا جوان ډیر پویا دی جوان ډیر خطر کړی دی قسم قسم خلکو سره ناستې شوی دی. نو زه د خپل روډه قدر کوم د خپل رور او رما د خپل ننج سم یم. نو زه مبه د 100% زه د خپل رور د وجنم. ته ګور د رور پین چې کله غوړ د سره میلاو شي هغه سره د سکون میلاو شي کنه. خو دې بارک دوستانه بل یو کوېشن کوم لکه سونه کتون کې دا ګور زم د پروګرام دغه کتون کې اکثر مونږ ته میسج وکي مونږ ورته اکثر وای نمبر شته نمبر یې نشته نمبر یې بند دی نمبر یې کولاو دی دا کسان ستانه ډېره ګیله کوي کلی نمبر بنی نمبر دی چا سره نه په میسنجر باندې دا څوک رابطه کوي د هغې جواب نه ورکوي په ایمو جواب نه ورکوي په واټساپ جواب نه ورکوي ډېر خلک ګیله کوي که ستا زګي ته راشي نو ستاسې در نه دی معلوم چې ستا سره میلاو شي کې جنسی ته راشي چې کله سوات ته تلی دی کله شانګلې ته تلی دی کله پېښور ته تلی دی.
نو اخر لجستان کم گله کی اخر خلق د بسید مینوال تو د مینوال سره خپل میلاو شي چا کمپین دی خو اخر خلق د دوسری بالکل سره دین بدا یو واحد سز چې بده ما لړیر زیاد خفغان نازي چیر دغه مینوال ټلیفون کوي او موبایل اکثر بند دی یادو زګی تراشه زو په زګی کې نه ما دغه تاسو ته پدر تاسو زمان نزدې ملګری زما سره نزدې ناس پاسې زما د ژوند خبرې اغه تاسو ته پدر کزو نمبر کولاو کما نو اغه د ورځې باغې باندې زرونه کالز راځي اکثر چرته غم خادای کې سړی ناسي اکثر چرته پروګرام کې ناسي نو هغه بیا هغه سړی هغه ایونټس چې کوم دی هغه هم ډسټرب کیږي خو زه ډېر زیات خپه کېږم او کله چې زما سره چې سونو مینوال ملاویږي دا ټول نه پوښتنه دي سړی وږي دا غو سره ډېر خوشاله کېږم ځکه دا مینوال مونږ یې نه په سکرین باندې خو دا خپل مینوال نه نو او دغه د وجه نه زما خپل اوس دې تم خیال مې ورځ چرځان د رېسټورنټ کولاومه چل دې کیږي 24/7 ناسې مې دوه راځي دوه دوستړي کما چې به اوس راځي اوس ته پری ناسې مرزه چې کې پیولو دا ټول نه بخنه غواړم کوم ملګری چې رابطه کې رابطه نه کیږي یا څوک زګی تراشه زو په زګی باندې نه موجود نه ټول زړه نه بخنه غواړم ان شاء الله سون اس پوسیبل دا ګله بس ډېر زر ساسو زم نو خبر ته پیله پټ کړي او خیر وس درې سلو ورځې وشوي د زمیر خان په کتاب کې مو اورید چې روان دي خو ما دې پروګرام نو روان چرته کم کم زګونه ته دی کم مینوال په وطن نه بهر دی خلک تګوري نو دا غو سره کنده شریک کړل چې یاره زو اغه زګی د زم کته تیزل ته دوبه تلې نو زما کلیوال هم دي اغه ما د غړې ګلې کړې دي چې یاره ما په پروګرامو کو زما سره د وزیرستان ملګری بو ما په خ په خر باندې د زما کلیوال ما خام زما زګی درازي خو افسوس پدا چې تا بیا کالو چت نه کو یو سره ملاقات ونه کو تا ورته بیا زو بل زګی ته تلې ما نو غو بخپو وستو د کسان ته ته چرته زیو د خلکو سره بل د کم جوړ میلاويږي صلاح الدین بای دلته زو خپل سپانسر ډېر شکریا ده ما ایان سٹار والا دا یو دسی کمپنی دا ٹریول ٹوریزم کمپنی دا او بل دا دبئی کی خپل دا بزنس وغیرہ چسو کئی دا غو ہیلپ ہم کئی دا غور سره په یو آفر دی او خاص کر د کبیر خان افریدی هغه چینا ته بلل یم او دا ایان سره طرفه دغه د دوه دوبه او د ملیشا ملک ویزیت کله بزی ملیشیا ته دوبه ته روان غو سوال یم په دې سون نه خیر د ویډیو سبا کی دي کله کی تاریخ د ملګرو سره شریک کله روان یم خو دوبه کی زما صرف درې ورځې سټی دا غم د خپل ذاتی کم ملګری دي هغه ما د جنبا کیمرا لې نه موبایل لاله رو دا به مونږ دا ټیم راکې چکر ته دوبه نه لاړ شي په دا ویډیو به اپلوډ کې دا نه چابل پیرنګ تل خلیل ته پته کیمرې نشته ناشته دا یو درس غوبل جوړو بې دل تر شیل دی کرا شی نو دوبای کی درس لور زستې د 19 تاریخ باندې زم ان شاء الله او بیا به 25 تاریخ 24 تاریخ به زو بیا زم چاینا ته ان شاء الله چاینا کی 20 25 لور زستې دا غنه پس بیا ملیشیا ته او د ملیشیا دا غټ اختر به ان شاء الله کور درازي الله به صلاح الدین بای کور درازو دا غټ غوخي سوک مس کید الله ولی بل کوشچن د اخر کې دا کو چې یاره مسافرای کی خو چې مونږ بستا ویډیو غانې کته کم ستا اپس مونږ کته د خلکو سره د ناسه پاسه کته استا خو ماشاء الله آمدن ډیر زیات خو لکه زم خو استا سره ته واسطه راتله نن سبا څه پوزیشن دی یار مسافر خو هم لاړه ختم شو د جنید کیس پکې راغی دا غین تاسو دلته رااله نو وس څه پوزیشن دی خلق وای کنه وای چې الله تعالی یو در بن شي الله تعالی تسل در کولو کی او په دې باندې چې کله ستا یقین چې دا رزق یوازې په سعودي عرب کې دی سعودي عرب کې نه دی یا دا رزق اده غیر عربیانو سره دی کله چې ستا یقین پوښ شو چې رزق الله ورګی اغه وتا له پکلیم درکه خدا زمونږ ایمانونه کمزوري دي چل دګه ما موته اکثر په موبایل خبر کو یو کدا ویزه خراب شي پکلی کې بسګو الهګه د خدای نه بخت دا 22 کروڑ او هم سګي مومم دغه کو کنه خو دا د چل د کی آمدن سی وو د زړه خوشحالي نه و دل د آمدن کم دی حضرت ډیر زیات خوشاله دي دوه ټیم رزق ته کنه ال ته بم خوړو دلته هم دا هغه څنګه خدای دلته خراګي خو سکون نه ډیر دی هم زګه دا خوره پردم نه ماته ډیر او فزراله دوبای نه سعودي عرب نه د ډیرو ډیرو ملکونو ناراضه دلته خپل ځان سیټل کا مې بي درزم با چکر لبه درزم افتل سو دي بتنه واپس به خړی خور اعظم چې مړ شم کنه چې قبر مې دلته به خپل خور کې دفن شم بس دا مې ارمان دي بار بار مې نه لګي سلو دین به صحیح ده ابل یو ته خپل چکل هم ویډیو کې کنه نو چې زګورم په ویډیو کې ست سره ست ملګری خلیل وی یا عمر خطاب وی اکثر همر خبر ده کې بار بار چې زما د بچپن ملګری دي اغه استاد بچپن ملګری دي ست ترور ماما بچی دي خو په سوشل میډیا په سیټ چې تراله ست سره بیا کوم اول کې تاسو سوچ کې 2010 کې ست یو پیج جوړ کړ زمونږ بټ خېلا دا غینه بعد په سوشل میډیا رو روایل شین په اغه سوشل میډیا په اکټیو کې تاسو سو خمل ګرو اغه صلاح الدین بای اغه تا ته پته ده ما ته پته ده د ټولو مینوال ته دا کم چستا کتون کې دي صلاح الدین بای یو دس انسان دی چې په کم وخت کې زما خل زوب دو کسان هم نه پېژنم داخلي لو مرکز ما 13000 تاسو یو ویډیو اپلوډ کته نو ما لایو چلول په کم اوس د زمیر خان سره عمرې لاړې نو تاسو یو ویډیو پاک به تاسو وي او ماشا الله که 34 کسان می ګوري 33 کسان می ګوري نو موږ ډېر خوشاله ګرم به د کمنټس کوله بیا دا کنه ماشا الله ډېر خبر روان شو صلاح الدین بای هغه کس چې روزی په سٹارټ کې ډیر ځات سپورټ کړیو مله دوه دا ملاکن سوشل میډیا پیج دا ډیر ځات په سعودي عرب کې اکټیو ډیر خلکو خو خوسم دا منوال خو خی
دوی ورځې ماته ویار وای طاهر بای غواړو نه چې د پیج نه لایو راشي دا لایو آپشن پیله پیله د فیسبوک کې راوته ما را ټرای کوم او تا راته مې تاسو ایډمن کړم دې پیج کې او زما خیال پیله لایو ما دې پیج نه کړی و اته نه مخکې ما په بڑخیله پیج کړو خو په بڑخیله پیج مزو 500 600 کسانو ګنټه به ما خبرې وکړي د خلکو کمنټ مې پڑھاوله او کمنټ به چاو یا پر صلاح الدین یا ود افضل مشال یا ود د نور ملګرو نا خپل کمنټ سو پڑھو زنګ بچرته 500 600 ویوز په ویډیو باندې را لګنټه بس د ملګرو سوشل میډیا نه جمع کله ګنټه پر وګامو ګنټه نم کوم هغه 3600 کسان دې 100 کسانو نا غم ویډیو هم شیر بالکل بالکل نا غره صلاح الدین بيدلې د برکته او زما په سوشل میډیا کې ما غږ د زمیر خان د کتاب مخکتنه کوم ویلو ک زانی ښکار دي طاهر خان دی هو د نشاته داسې ملګری چې بیهایند د سینز دی هغه مرې د مخې نه دی راغلی او دا هغه ملګری ته شکریا ادا کوم باغې کې نو ډاوټ صلاح الدین بای یو دی بل قربان د صلاح الدین بای نه باز ما سره قربان ملو شي قربان ما ته په هر سخت کې په هر غم کې ما سره ولاړ دی په هر سخت کې مال حوصله را کړی کله ناکله به ډېر یوازې شمه خپه به شمه ناغه مال ډېر حوصله را کړو صلاح الدین بای قربان دا یو دوه دیسه کسان دي دا ما په یو ویډیو کې ویلې دي چې به دا دوانه زما سره ډېر وخت نه ولاړو زی سپورټ کړی ما او مونږ چې سم یو مونږ ساز غوندې د ملګرو د وجنې یو ډېر مننه خو با اخر کې یو کوېشن کوم لکه څنګه ته سوشل ورکر په حیثیت کار کې د غشان کې تاسو ګورئ نن سبا هر سړی سره میک ته کیمره دا موبایل له هر ځای د یو کوټ د ویډیو غانې کې لکه تیر ځل ځای یو راغلو هغه ویډیو میډیا وشوه نو کم خلک د سوشل میډیا په ذریعہ باندې کم کار کوي هغه خلکو ته بس میسج ورکي صلاح الدین مې دا غو تاسو تم بدر دا خبره مو تاسو ډیسکس کول بار بار چیر زموږ د ارمان دی چې په هر کوڅه کې هر مالک یاره داسې کسان پیدا شي سوشل ورکر چې د غریب ولس ته فائدو ورکي زموږ د پښتون ایمیج دنیا ته خو ښه کنه خو هغه ډېر د بخنې سر د افسوس سره هغه ستاسو د وړاندیم ده زموږ د وړاندیم ده چې دې کې داسې بیکار خلک راننه وته کاروباریان خلک راننه وته چې دا ډېر یو لوی کار دی کنه خپل ټیم به خرابې خپل پیسې به خرابې د هغې باوجود د دې خلکو خبرې به وړي او دا نیک کار به کوي خو په دې کې بیا داسې کاروباریان خلک راله چې هغه تاسو هم پته ده ماته هم پته ده چې مخکې حالات څنګه وو د خلکو و څنګه شو او زه وایم بھائی د هر کس سره مدد پکار دی په ترانسپیرنٹ طریقه سره څنګه زما ویډیو تاسو راوالی د سر نوال چېرته 15 ویډیو د اورګنایزیشن سره ټچوم چې هغه زما زندگی سره چونغه غلطي وه پوهیدم نه پاسې باندې انسان د خپل غلطونه زده کړه کوي نو په هغه سره ټچوم نو هغه تاسو ویل چې بھائی باندې موږ د اورګنایزیشن نمبر ورکړی چې بیا کله پوه شو نو په هغه ټیم باندې ډیرو ملګرو ماته وویل چېره که ته داسیس پرې دی او صلاح الدین به پای کې تاسو هم وایي چېره شاید چې دا کوم پیشان دا به د میاشتو کې پیدا کړی دا پیشان به دي خلک هیر به دي چې بھائی طاهر خان خو خیر خیګړی کار کوو سیدی کار نه لاس واغستو او ما سوي چېره دا کار زو خالص د الله درزا د برګون که ما خلک په دې باندې پیژنې کنه چېره ما ته ظاهر زو خه کار کوم دنه الله ته پدری چې بیزو څنګه یم پتندر ځای پیچانو لګي پتندر ځای واو لګي زما په کار نه زګ زوب امرمه زوب جواب الله ل ورکم نو په سوشل میډیا چې سونم دا کتون کې خاص کر کتون کې د خلکو سر زما کار نشته دی هر سړی بخپل جواب الله ل ورکې کتون کو ته مچ ترانسپیرنٹ طریقه سره کزو ویډیو کما کسل او دین به ویډیو کې زون بل رو ویډیو کې هغه ته وای به د مستحق کس نمبر راک که روغ سړی تعالی د مستحق کس نمبر درکې چې به ما خپل کار وکړو ما ویډیو کړ د مستحق کس نمبر دی والا وسره اوس یو دز کسان به گیمشتا چې هغه مستحق کس غریب ګرځیدې نشي پاسې دې نشي نو بالکل بیا که تاسو پستازو بونو مسر جیر به د کس باندې اعتبار کوی ته پیسې لګې دی بلو لګي خو زه په دغه باندې مې چر په دې باندې زمانه ډېر خلک ګلم کوي ډېر خلک زمانه خپکی ګر تایر به تو سوي زوم بسې زم به په هغه کس ته ډونیشن کوي کوم کس چې مستحق دی چې صلاح الدین به ما او تا د یو کس پیسې راغسی شو موسیقی کسی اولی نشی را گسته پدی که تا پته دا مایک چینی اولی دا غزان 50,000 کیمرای نی اولی خلیل غزان 50,000 بایی زو پی کسی در یا ما یا وطی ورزو پی کسی مزما پی غزان 70,000 نگوره دا آخر مرگ ده زو غوانم کنه ما تر ډیرو اورګنایزیشن نو افر شوی دی زو پدی خپل لاسونو خپل بچوله مزور کوم تو زینا تو خپل ډیوټی کې نه روړه خپل بچوله کې نه حلال کم غټي خو زی خپل حلال مزدوري کې دا غې نه پس راځي ځان له سوشل اکټیویټیز کې ټیک دی چیرې د معاشره ته سپیدا ورشي او که تو زه ته کینې چې به راشه مړه سم یو سی شروع دی بس جب کې د 50,000 اخله او نور به خلک قاسم ته پوسنه الله خو ته پوس کوي کنه نو زه مو به معاشره له پکار دي دغه لکان لوم پکار دي چې به ترانسپیرنٹ طریقې سره کار کوي حکومتونکو ته درخواست دی چې دې کسانه وایډ کوي او دا غو خلاف خبرو کې چې به دا کار غلط دی مصیق کس له پیسې دي زی خبره ختمه خبرې خو ډېرې زیات دیږي او موږ پروګرام دون نه غوښته چې دونه اوږد شو خو پروګرام ډېر اوږد شو او بل دا د سهار لبه انشاءالله ستا پلیټ دی تو به زی هلته خو په آخره کې د پروګرام راټولو او خبرې خو ډېر خوند کوي سړی ناست یو بیا کلی بیا د سیند غاړه نو خوند کوي خو دا دی چې یاره په آخره کې د کتونکو له سم میسج داسې ورکې هغو له یو میسج ورکوه پروګرام نه راټولو دا میسج نه وړاندې صلاح الدین ډېره ډېره مننه دا کومه ګرانه تا ته پته ده چې تیارې مارې مې شروع کړو خو واحد تو یې چې تا راته چې یار پروګرام کول دي نو هر څه مې پرېښودل رالم دله ډېره مهرباني
دا انټرویو دا وخ را کوله ما ته ويم دا انټرویو دي سواله کما جزان سره وکړه خپل کې لګیاو غپ شپم لګاو میسج همیشه مې یو ور کړی دی همیشه دا خبر کوم د مینه محبت په دې دنیا کې الډی نفرتونه سی وادي هر سړی دی ول بسرت بد د هر سړی دی ول بسنګل خاص کر زوم په پختون قام کې چې کوم دا نفرتونه روان دي دا نفرتونه نه دي په کار محبت په کار دی دوی خبره دا زه همیشه کوم چې دې دنیا نه وړل نه دي دا دنیا پانی دروره کسبا زونه مکنه لس بار روزی په پروفایل باندې چرته شروع کوي چې طاهر خان لاله ښه سړیو الله دې وکړي قسم به خدای بار روزی پس به دار سړی نه یېرم فیسبوک باندې بچرته بل څه راغلی دا پیج به می دا چینل به می طاهر خان به کینی زبال د خپل عمل وړم نو د دې دنیا د پاره د یو سو پیسو د پاره د بل انسان زړه ما هزار وای او بل خبردار چې به دنیا فانی ده دنه ستګ وړل نشته په دې دنیا کې یو شی پاتې کیږي محبت کمر صلاح الدین بھائی سر خو وخت ارګنی صلاح الدین بھائی رب سبا لاسو کی جره طاهر بھائی کو چلو تر آیات شما الله دیو بخی خسړی نو زما د الله دیو بخی د پر زندگی ته رو مو د ټول ته پیغام چر مین محبت او د الله رضا پر خپل زندگی ته راو ډیر مانا ډیر مانا آ بھائی دا زمونږ روز زمونږ خوګ ملګری طاهر خان زما چې سر کله هم په کلی کې و خو ما وس تعلق نو زما چې سر کله تعلق شروع شې نو د پجد کی ویډیو کړی و د اغ نه بعد س کمنټس را ل دسی غلط کمنٹس شیو چیر تا گا فردے گانے سر دلاس ماس تک کڑی سا خبر ہوا نو مائی پورتا سے کمنٹس کو چیر ڈیر زبردست کرن داغین بعد ما دا فرینڈ ریکویسٹ آگے داغین زما دا دا تعلق جوڑ شو نو الحمدللہ اگر تعلق چیرین آگا شان روان دے نو پا آخر کی با مالا زما خپل رور طاهر خان لا او زمان دیر خوک مل گرے خلیل جان لا اجازت پر کہے پا آخر کی طاهر بھائی سبا روان دے نو پا شیر بر اجازت غواڑو چی مسافری خلا پریدا چې به مزل نه لوي مسافرې خلا پرېدا چې به مزل نه لوي ستانه رخصت خوراته هم لوی لنجه پرته ده د لوی الله په امان خوشاله آباد اوسې او جهان مند.